Verabani. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دنننے شمولیتی جلسے محترم صدر صاحب پسٹیج موجود زما قابل احترام مشرانو او مرگرو او بیا پدے جلسہ کے شریک او شامل زما پختنو مشرانو زما پختنو رونو زما پختنو ظلمو او زما پختنو بچو د ټولو نو اول اڑمبے خو ډیر زیات شکریہ ادا کوم ډیر شکریہ ستاسو ادا کوم ما چې نن دلتا سولی دل ما چې دا یو یو جلوس کم را دن نکی دا دا بے شمار خلق چې سرے ټوپے پہ سر کڑے او بیا پدے پنڈال کے ستاسو رٹولو مینا ستاسو رٹولو جذبہ پدے پنڈال کے موجود زما سپنگیری پدے پنڈال کے موجود زما پختانو رونا او بیا ڈیر خوشحالی زما پدے پنڈال کے موجود زما پختانو زوانان زما پختانو بچی ز چنن دل تسوینم او دل تماس اولی دل نو اللہ دے ناراض نشی او خدے دے پلو ایک نرا ولی خو زما چکم ارمان ہو زما چکم کوشش ہو چپے خبر خپل تاریخ دہراؤ کی دا پیخور دا خدای خدمتگارو وارثان او بچی میدان تا روزی دا پیخور مشران او سپینگیری رہنمائیو کی او دا پیخور ظلمی او بچی میدان تا روزی دا زمایو ارمانو دا زمایو کوششو او زو دا صوبے دا تنظیم سرا پا سلا و پا مشورا شپگ میاشت مخ کے پدی امید پی خبر تا پتنظمی دورہ راغلیو ما او نن دا حقیقت دا تویم چکم زما ارمان دا پی خبر دا پارا دا پی خبر سپینگیرو تاسو تا سلام کوم دا پی خبر رونو تاسو تا سلام کوم دا پی خبر ظلمو بچو تاسو تا سلام کوم نن تاسو آغا زما ارمان پورک نن تاسو زما آغا تم امید سر تور سولا وقتی دلتے رسٹیج نا اعلان کے دے چے ارباب طاہر سید دے سٹیج تراشی زنیم خبر چے را رسے دلے دیو کنن را رسے دلے خکر را رسے دلی نزواتیم چے ارباب سیب آغا وقت را آیات کا چے تا دا زلے جنرل سیکٹری میں آغا وقت را آیات کا چی پا دے پی خور کے کل منگ پا یول سکے اتو سیٹو نگٹل زی چی آغا وقت گورم او زنن وقت گورم ننن تاریخ دوبارہ دور ہاوی گی پا پی خور کے
زه ډیر شکریا ادا کوم تاسو له ټولو، زه خپل تنظیمونو شکریا ادا کوم، زه خپل کارکونانو شکریا ادا کوم، زه خپل مشرانو او خپل ظلمو شکریا ادا کوم، زه د ټولو هغه مرګرو شکریا ادا کوم چې په دې شمولیتی جلسه کې چا ستړي کړی ده او چا کوششونه کړي دي، او بیا بالخصوص بالخصوص زما وی شتیش کاله په سیاست کې وشو، زه چې خپل مرګری او کشر ته وګورم نو د وی شتیش تو کاله د تجربې په بنیاد زویل شم چې زما دا مرګری او دا کشر بسومره روان دي مزل کوي، ما نه زما د کشر بار بار وخت غوښته جنید چې جی مونږ لا وخت راکا وخت راکا وخت راکا، ما وخت نو ورکړی، اول اخر مې دله وخت ورکړو، خو ډیر خوشحاله یم ځکه چې نن د پاټۍ د پرمختګ د پاره، نن د سرې جنډې د کامیابۍ د پاره، نن د دې سرې جنډې د مستقبل د پاره او د دې تحریک د تسلسل د پاره جنید خانه ما تستا غونتې او د دې کشرانو غونتې د ځوانانو ضرورت دی. مرګری چې څومره ما خوښوي د هغې نه یو په لس زه دا سپینګیري خوښوم، زه دا رونه خوښوم، زه دا زلمي خوښوم، زه دا کشران خوښوم خپل. او نن تاسو هغه خلق په خپلو اندازو کې غلط ثابت کړل چې کوم خلکو د دې تحریک خلاف سازش کو. 2008 الیکشن په کوم حالاتو کې وشو؟ د حکومت جوړېدو نه پس مونږ کوم ازمایښونو سره مخامخ شو؟ زمونږ نه مخکینی حکومتونو، عمران خان وی ماتا مخکینی حکومتونو قرضه پریښې ده، عمران خان صاحب تا ته به قرضه پریخی، ما ته خو یې بمونه پریښي وو، ما ته دهشتګر پریښي وو، ما ته بمونه پریخی وو، ما ته دهشتګر پریخی وو، ما ته تشدد په لار روان پښتانه پریخی وو، ما ته د پښتنو د بچو بند سکولونه پریخی وو، ما ته مفلوج عدالتی نظام پریخی وو، ما ته یو کمزور ریاست پریخی وو، ما ته یو داسې وطن پریخی وو چې د وزیرستان نواله باجوړ پورې مور بلېده، پټول ملکنډ ډویژن مور بلېده، او دلته پېښور مردان او سوابه کې هم خطرات، ما ته خو یې دا پریخی وو، او د هغې باوجود مونږ کوشش وکړو چې مونږ د امن د پاره د جرګې لار خپله کړو، د امن د پاره مونږ د جرګې لار خپله کړه، بار دنیا مخالفت وکړو، مونږ بیا هم د جرګې لار پرې نه خودله، بیا د هغې جرګې او د هغې روغو خلاف سازشونه وشو، مونږ بیا هم د امن د پاره خپل کوششونه جاري وساتل. پنځیش لکه خلق د ملکنډ ډویژن بې کوره شو، مونږ بیا هم همت بایلله، سیلاب رمانی راغی مونږ بیا هم همت بایلله، یو خواته زما د پولیس ځوانان او اهلکار شهیدان کېدل، بل خواته زما د پاټۍ مشران زما زلمی زما بچی شهیدان کېدل، مونږ بیا هم میدان پرې نه خوت. یو خواته زما په وطن پردی جنگ او دغه پردی جنگ په نتیجه کې زما په وطن اور بلېده، مونږ بیا هم دې بې نومه صوبې له خپل نوم وګټه، سرحد ختم شو، پښتونخوا راله، مونږ د جنگ په حالت کې، دې صوبې له د بجلی منافع وګټله، مونږ د جنگ په حالت کې د یو بل پردي وزیر اعظم نه د این ایف سی اوارډ په شکل کې دې صوبې له خپل حق راړه، او د هغه یو فیصلې په نتیجه کې
زما د صوبے بجٹ چکم دے دا پیوش پکے اتیا فیصد اسی واشو چنن پورے اور ریکارڈ دے مونگ دا جنگ پہ حالت کے مونگ دا جنگ پہ حالت کے پڑیر و سخت و نامناسب حالاتوں کے دا پیخور پلوے و ہسپتالوں کے نوے منصوبے شورو کڑے دا ریسکیو 1122 منصوبہ مروڑا دا زول رنگ روڈ بحالیم شورو کڑا دا نوے رنگ روڈ شروع آتا مکرل چکم نیمگڑے کڑے دا مونگا یونیورسٹے شورو کڑے خلق پش پہ تو کالو کے نہ جوڑے کڑے وے مونگ دا جنگ پہ حالت کے پپنزو کالو کے لس جوڑے کڑے مونگ باچا خان خپل روزگار سکیم شورو کا مونگ خلقو لے دا سود نہ پاکی کرزے ور کول شورو کرل پہ یونیورسٹو کیم بچولا دا نوے سہر پہ نمانے مفت کمپیوٹر اور لیپ ٹاپ پہ شورو کرے دا سرکاری سکولوں نے بچولم دستوری دا پختونخوا پا نمانے وظیفے مقبر کے دا سبزے والا دا ٹیکسے والا بچے بولے گئے دلو پا میڈیکل کالیجو کے پا انجنیرنگ کالیجو کی وطا داخلے ملاوے دل شروش او بیام زمان خلاف سازی شنو روانو بیام یو کوشش روانو چس را جنڈا برنامہ کی بیام کوشش روانو چس را جنڈا کمزوری کی دو کوشش روانو یو دا چسر جنڈا بدنام کی او بل دا چسر جنڈا کمزوری کی اس دا اللہ انصاف تو گو رہے پنز کالا مسلسل زمون خلاف دغا پروپیگنڈے او دغا سازی شروع کی دل او من برداشت کول 2013 نپس نن 2021 راگے منس کے اتکال تیر شو لوی لوی اغلاگانے رالے دا خلکو بے نامی اکاؤنٹو نرالل جیدادو نرالل دا تیلو سکینڈل رالے دا اوڑو سکینڈل رالے دا چینو سکینڈل رالے پاناما لیکس رالل پینڈورا لیکس رالل دا دنیا لوی لوی حاکمان او دا پاکستان تقریباً ہر سیاسی جماعت چکم دیا غخکارش او الحمدللہ الحمدللہ کا پینڈارا لیکس ہو کا پناما لیکس کا دا دیز اکاؤنٹن ہو کا دا بار اکاؤنٹن ہو واحد واحد چیو سیاسی جماعت چیغ سیاسی جماعت او داغی قیادت بے داغ و بے الزام پاتش ہو دا سر جنڈا ہو دا سری جنڈے کے عدد پاتش او بیا 2013 کے 2013 کے زمان خلاف سازش ہوشو نو چھ زمان کارکن با ووٹ پسے گرزے دا نو سوال جا بولا راتا چھ کور کے نا سری جنڈے لکا ووٹ گواڑے نو خطرہ در رہتا خلقو جلسی و جلوسی نو کول منگ دخپل و شیدان و جنازی اچھتو لے خلقو دا الیکشن پشپا خپل ووٹو نشمارل منگ دا الیکشن پشپا دخپل و شیدان و دخپل و زخمیان و تعداد گن منگ دا غیش مارا کولا او بیا پا 2018 کے زکر چی دا 13 نوالا 18 پورے منگ دا آگے ٹولو خطرات و مقابلہ مکڑا او منگ میدان کیم پاتی شو تاسو تاسو میدان کے پاتی شوے تاسو دا کبل سوکو پا خوابے میدان پریخے وے دا کداندن سبا والوی پا خوابے میدان پریخے وے یو خواب دا باچا خان پیروکار چی دا خودکش حملو او دا بمون او دا گولون او نیرے دلو او یو دا نن سبا والے چکم دی چی دا خپل حکومت دا کار کر رگے پا وجہ مانے پا صوباڑی پا نخے الیکشن نشکو لے دا سی خلقو لے دل ٹاکسریت ورکا
دا دا دی دا دو تہائی اکثریت چکم دے دا چی ڈیر پہ نازی گی پدی پختونخوا کے دا دو تہائی اکثریت دیل انسانانو تشنرے وار کرے کتشو انسانانو پا ووٹ وے دا دی بنن دا شل پنزیش نزیاد سیٹو نا نو دا انسانانو نا پس دا شپگو بزو نا پس چی پیریانو وار کم ووٹ وار کرے دا آگے اکثریت تے منگا منگا آغا سازشونم برداشت کرد منگا آغا ظلمم برداشت کرد خو نتیجے اثر آلا نتیجہ نندرے کالا پسو گو رہے یاد کے دے سڑی یو آیا وادا یاد کے دے سر نوالر تراغ آخری سر پورے چھ سمر مشران اور رون زمان آستی وائیو رہے وی بے چھ وزیر اعظم شما نو پا سیکل با دفتر تزم یو روز رہتا ہوں خواہیے چھ دے پا سیکل مانے را گلی وی چھ وزیر اعظم شما نو وزیر اعظم ہاؤس او گورنر ہاؤس کی با یونیورسٹی جوڑوں ما تا دیو خی چی پا کم گورنر ہاؤس کے یونیورسٹی جوڑا شوا وی بے چی وزیر اعظم شما کچکول با ماتو ما کرز بنا لما تا خدا سے سیدار کچکول جوڑ کر چی دار پاکستان پا تاریخ کی چرتا یو حکومت رو جوڑ کرے نور حکومت رو چی با کرزا واغشتلا نتابا وی بڑی شرم کی بات ہے جب ہماری حاکم جاتے ہیں اور قرض مانگتے ہیں مجھے شرم آتی ہے ان لوگوں کو شرم نہیں آتی او بیا چخپل نمبر دے راگے نو کل سعودی عرب تروانے کچکول پلاس کل چین تروانے کچکول پلاس کل امریکی تروانے کچکول پلاس کل امارات تروانے کچکول پلاس او چھ سوک دتا کچکول کی سوا چھئی او کرزر تا ملوشی نو بیا راشے او قوم تا خطاب مکے چھ پاکستانیوں ایک خوشخبری ہے ہمیں سعودی عرب سے ایک بڑا اچھا پیکج مل گیا ہے پا دے پیکجوں نو خود دا خلق تباہ برباد کرل دا آئی ایم ایف نن دتا یو پیکج ملوشے ویرے دا آئی ایم ایف نن ام کرزا آگشتے را نن راشا دے خلقو نتا پوسو کا اوڑا کم زیتا اور اسیدل چینی غوڑی دارو سبزی دالونا پیٹرول کم زیتا اور اسیدل ڈیزل کم زیتا اور اسیدل بجلی گیس داسخ کل تبدیلی رالا چھ پا خوابا پا جیمی کے گیس غیبے دا اس تبدیلی رالا پا اوڑی کیم گیس غیبی دا سخ کل تبدیلی رالا چھ پا خوابا پا اوڑی کی بجلی غیبے دا اس پا جیمی کیم بجلی غیبے دا سخ تبدیلی رالا دا سخ کل تبدیلی رالا چھے مخ کے بدے پا جیب کے پیسے اڑ لے او پا بورے کے بدے اڑو چینی روڑ لے اس پا بورے کے پیسے اڑے او پا جیب کی چینی روڑے دا سی تبدیلی رالا چہلا نکڑیو دیو کروڑ نو کرو یو کروڑ خود دیر لویا خبر دا نن دا تا پوست کوم چی پا درے کالکی بے روزگار اسم رکل وعدہ کڑی وعدہ پنزوس لکا کورا نن تا دا تا پوست کوم چی پا درے کالکی بے کور اسم رکل مرگرو مشرانو
نن دا خبره ثابت شوا چې دا سړی یو خو په ووټ راغلی نو دا سړی د ملک د چلولو قابل نه دی. دے سڑی پاکستان دا پاکستان معیشت او پاکستانی قوم یو دا سی دلدل تا ورو غرزو چی داغی نراوتن اور دیر گران کار دے. نو لہذا اس پدے حالاتوں کے من خو بخپل مقدم اوڑو اولستا من با اولستا خپل مقدم اوڑو او تاسو ټولو ته دا خواست کوم چې څنګه ما د سری جنډې د پښتنو د پښتونخوا مقدمه نن دې میدان ته تاسو لرولې ده. مهرباني وکړئ زما سپینګیرو، بالخصوص مهرباني وکړئ زما بچو زما ځوانانو، دا د پښتونخوا مقدمه د پښتون هر کور ته هر دیرې ته یوسه. او چې څنګه نن دلته یو پښتون زلمی چنو میں جنید خان دے، چہ سنگ دل تندن یو پختون زلمی او یو پختون بچی پختانے یو کرل، مہربانی ہو کے پخپل اخپل علاقوں کے پختانے یو کے او دویم فیصلہ با آغا خلق کی چچا دا سڑی پا مونگ مسلط کرو، دویم فیصلہ با آغی کی. اول خوب اتظر ہیں چھ دے میدان تو گو رہے دلتا بم چرتستا ستو تیانا و کارغان را گلی کتوتی دی را لی گلی نو توتی برا تا سوال جابو کی، کہ کارغا دی را لی گلی نو کارغا برا تا سوال جابو کی، او کہ دوانا دی را لی گلی نو دوانا برا تا سوال جابو کی. چه سر جنڈا چا ختمولا، سر جنڈا ختمول دا چا ارمانو، نن والا سر جنڈے وارسان دا جواب ور کئی چه سر جنڈا بتر قیامت پا میدان کی والا انشاءاللہ. زمونگ دا سرس جنگ نشتا، زمونگ دا سرس دشمنی نشتا، مونگ دا نا امدادم نگوارو، مونگ دا نا مرستم نگوارو، نرا سر جنگ کوم نرا سر دشمنی کوم. چکم کار ستادی خپل کار کوا، زمان پالا کابین احترامی، امداد دا نگوارم، ما دستا دے امداد ضرورت نشتا، او نہ پا سیاست کستا امداد پکار دے. ما تک دے امداد ضرورت دے نو ما تا داغ غیرتی رب دے امداد ضرورت دے، او ما تا دے پختن اولست دے امداد ضرورت دے. نو اغیت ام دا خواست کوم چھے میرا بانی ہو کے امنے چھے تیروتے ہے، امنے چھے تیروتے ہے، امنے امنے ما خود توی چی ٹٹو دی خود تاسو نمانلا، تاسو ویداد آلا نسل اس دے اس ندے رو را ومن ٹٹو دے ٹٹو دے. ملک دے پہ تباک، روزگار دے پہ تباک، غریب دے پہ تباک، مہربانیوں کا لاستے والا اس با یا دے بچ کے یا با پاکستان بچ کے، دوار رشی بچ کے درے فیصلوں کے چہ عمران بچ کوئے ہو کہ پاکستان بچ کوئے. تاسو خو فیصلہ کرے دا، دا خبر از بل چاہتا کوم. آغا خلق دے فیصلوں کی چہ پاکستان بچ کوئی ہو کہ عمران بچ کوئی، تاسو خو فیصلہ کرے دا، تاسو فیصلہ نن نن رکڑے. سلورم سلورم پیڑے زدلتا وینم ستاسو کرنی کنو فیصلہ کڑے وا چہ انگریز برو کو وطن بازادو.
تاسو ستاسو نیکونو فیصلہ کڑے وا چھپا پاکستان کی بدننا دا پاکستان دا بقا خبر کو دا پنجاب او دا سندھ او دا بلوچ میں احترام کو درور والے پر نظر بوتا گورو خوستا سونی کنو دا فیصلہ کڑے وا چھو دا پختون دا بچی پنوڑے بچا سر سمجھو دا نکو ستاسو پلرونم پا دا غلا روان اندن الحمدللہ زمون دا ٹولم دا شریک فیصلہ دادا زمونگم فیصلہ دادا چھ پاکستان بچ کو پختون خواہ بچ کو پختون قوم بچ کو لگ ڈیر کس روزگار پاتے دے روزگار بچ کو خپل لس بچ کو خپل غریب بچ کو خپل مستقبل بچ کو او دا دے دا پارا دا دے بیمارے ختمے دل ڈیر زیاد ضروری دی چھ دا کرونا نم زیادہ خطرناک بیماری دا کرونا کووڈ 19 ٹول دنیا متاثرہ کرے وا ہو منگ تش یوی کرونا نہیں متاثرہ کرے پختنوں مانے یو کرونا 19 کے راغلے وا یو کرونا پر 2018 کے رالا 18 والا کرونا پی جنے دی 19 والا کوئی اوستنے وال شروع کر دی وہی والا کنا دے 18 والا لبا اوستن وال غواڑی او دغی کرونا را پارا دغی کرونا را پارا چکم استن ایجاد کی گی نو دا با دا پختنو پا یونیورسٹی کی ایجاد کی گی بلکہ ایجاد شوا وقت امرا روان دے ما خو وقتی رہتا خبر اوکڑا ما نے وقتی چاہتا پوسکا اردو کے رانتا پوسکا یو میڈیا والا بی جی آج کل پی ٹی آئی کے جو کارکن ہے وہ ویلیج کاؤنسل اور نیبر ہڈ کی سطح پر بلے کی نشان پر اکثر ان میں سے الیکشن نہیں لڑنا چاہتے اس کی کیا وجہ ہے نماتے چھے وجہ تو وہ لوگ آپ کو بتائیں گے لیکن 3 سال پہلے لوگ بلے کی نشان کی پیچھے بھاگ رہے تھے 3 سال پہلے لوگ بلے کے نشان کے پیچھے بھاگ رہے تھے آج لوگ اور بلے والے بھی بلے کے نشان سے بھاگ رہے ہیں اس یو مرحلہ را روان دا کپا وقت الیکشن ای انشاءاللہ ہوئی با 2021-19 دسمبر یاد بمی امیدواران دا تا معلوم دی دا وعدہ ظلمی پی جانے اقبل عزیز غفار رور دے ممتاز خان دے بالکل بلکہ زبا دا ہوئے ما چے دا مدعی نہ دے لاتین مدعی دے سر جنڈا مدعی دا نو انشاءاللہ رومنے ڈوز بلگوے پا نور لسم تاریخ او دوے مستن ببیاوی انشاءاللہ 23 کے نا 23 کے نا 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 دویم ڈوز با پا 23 کی نیز اما کبھی یقین دارے چھے دویم ڈوز با 2022 کے راضی کے خیر انشاءاللہ آگے تا تیاری ہوکے آگے تا تیاری ہوکے زکا چھے زستاسو کرزدارے میں آگے تا تیاری ہوکے زستاسو کرزدارے میں زدہ یو اتحادی حکومت وزیر اعلیٰ ہوں کمو حلقوں کی چھے زمان دا پاٹے ایم پی اگانو آگے کے زمان لاسو اخپے کو لو کمو حلقوں کی چھے زمان اتحادی ایم پی اگانو التا مجبورے ڈیرے وے لگ ڈیر خدمت بدلتا شوی سڑکو نا بجوڑ شوی کالجو نا بجوڑ شوی خو زمان پا دغی تسلی نشتا زکا چھے زن اندل تکم محلوینم
زدا سے ماحول وینم لکه چې زپ مردان کې پخپل کور کې لګي موز جلسه کوم. سمر مودی اوس چې دا حلقہ بغیر ممبر پاتره کارونه بالکل شوی در باب سے خو زدا غي نه ډیر کار کول غواړم. ز دومره کار کول غواړم چې د دې زمانہ سترګې دي ته چته پتی شو د دې سترګې ټوله پختونخوا ته چته شو. خدا غي نه پر ضروری دارا چې تاسو د سری جنډه مرګره منتخب کې را روان وخت پاره ان شاء الله که خیر ان شاء الله او کدا اتفاق وی نو ان شاء الله کې به که خیر. ز سمر مرگری چه زمانہ خبر آورے ٹول تدا خواست کوم یوزلی بیار تدا خبر کوم چه دا وقت دے پا پختنوں کے دا اتفاق و اتحاد پیدا کول دا وقت دے پا پختنوں کے دا بیداری پیدا کول دا رتنویم چه پا میدان کے بای آوازی ہے نم پریدم پا میدان کے آوازی سنگا چه دیکھ کشر زمان جرگا اکڑا ماتے وے چه راشا چھے کم کم زما کشر و کم مشر چرت جرگے کوے او ماتا وے چھے راش زبا ہری جرگے لدر درزم انشاءاللہ خپل خواری خپل ستڑے امینے سیب لخوتا دعوت ورک او زبا تش امینے سیب لنا زو خوٹ ټول پښتنو له دعوت ورکوم. زه پښتنو سره جنگ کولی نشم. زما جنگ پښتنو سره دی نه که د یو پښتون په سر شنه ټوپې پرته ده زه د غلم دعوت ورکوم که برګه ټوپې ده زه غلم که دوه رنګې ټوپې ده زه غلم که زیړه ده زه غلم دعوت ورکوم چې پښتنو راځی راځی بل لار نشته راځی چې د باچا خان په لار شریک روان شي او تاسو ته دا خواست کوم چې تاسو به په خپلو علاقو کې دا خواري او دا ستړې انشاءالله جاری ساتي. زه ستاسو وخت نور نالم سبا انشاءالله بیا سبا بیا په خبر کې جلسه رکھ خیر انشاءالله سبا بیا یا به داسې و چې شپږ شپږ میاشتې به جلسه نه وه یا الحمدللہ پیو میاش کش پکش پک جلسی کی گی اس تو سبا بیا جلسر بلی جمیلہ بیا جلسر انشاءاللہ او بیا چی نور سمر تاسو جلسی کی دے انشاءاللہ ستڑے بسر ترسی کا خیر انشاءاللہ. مشرانو مرگرو زل یوزلی بیا یو زلی بیا زستاسو شکری ادا کول غواړم ځکه چې نن ما د خپلو کشرانو او د خپلو ظلمو کومه مینه او کومه جذبه ولیدله نن ما د دې رونو کوم بیداری ولید نن ما د دې سپینګیرو او د دې مشرانو کوم اخلاص ولید نو حقیقت دا دی چې خوش قسمت خلکی چه داسی مینه و داسی عزت و تا ملاوی گی لکه کم عزت و کم مینه چه تاسو نن مونگ لراک رو ده سری جنده ایلم بار کن جی دا اعلانو نخو اس پوری دی کال خو اس پا داسی وقت که دا خبر اس رو رسیده چه اس بیزه اعلانو کم پا گن شمیر مرگرو خودی نمخ کم شمولیت کرو او ما تا جنید رو روی چه مشرا لاسون دستردی نیشی که لاسون دستردی شو نو بخن را نگوار ما جنید خانا در سرا زما لاسون پا دستردی کی گی نا زما مٹی پا دی مضبوطی گی دی دوران که اوز دا جماعت اسلامی نا اکمل نازم سے حجگه لخیرہ پا باچا خانه که شاملی Thank you.
اس زما دا پارا استاسو دا پارا یو ډیر خکل خبر او دا آغا دا پارا یو ډیر خراب خبر. پی ٹی آئی نے زما یو پختون رور زما مرگرے فیضان پا باچا خانے کے شاملی گئے. اس بشر خان دا پاکستان پیپلز پارٹی نا پباچا خانے کے پوامی نیشنل پارٹی کے شامل ہی. ایاز خان پی ٹی آئی سابقہ ممبر چی الحمدللہ لسرون دی نن بنگالا تا وی بائی بائی او لخیرہ راغ لخیرہ پختون دی راغ لخیرہ سرے جنڈے سرو ولی باغ سرو باچا خانے سرو دری گی. دا درویش خان لخیرہ عوامی نیشنل پارٹی کی شاملی گی. جی دڑ سرا ہاشم بابر صاحب زمان مشر دے چکم اور استاسو ہاشم بابر سے پسی جرگا بوزے ما تو اے زبر سر یوزے پہ جرگی کے بارے روح اللہ خان جماعت اسلامی سابقہ ممبر او ما پجند کے چرت سٹیج سیکٹری توب نو کرے نن رامانی تاتو سٹیج سیکٹری توب ہم کرے دا دا ماشاءاللہ زبردست ما تا اعزاز حاصل شو مبارک شی جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ عدنان خان دا پی ٹی آئی نا عوامی نیشنل پارٹی کے شامل ہیں. نظر ہمشے سبل زلم اسات ہے ڈیر مہربانی ڈیر مننا اللہ آباد ودان و خوشحال رہا.